نو بیا خود دې مطلب دا چې دا ګورمن ګورمن نه دی بالکل کمزور نه ټی مو هم نه دی بیا تنظیمي هم نه دی ډیس هم نه دی کمشنر هم نه یا ارس مر روپیا غستل کیږي نو ورست قیامت په ورځ به هغه سړی زمواري چا چې دا فیصله غلطه وکړه چې فیسبوک استعمالي نو لګو دې بدون انداز کې استعمال کې جواب ته بیا په خپل ټینګې دی شي نو په موږ دې دا خلک سیاست نه کوي بند کرو بند کرو منګور دیو کاغذ بما بجراغلې دې دې مور درمنه نوټس چې ته په 15 ورځو کې دنه دنه د دې منډای نه وځي زولګې دم د اغه جنرال ما دې منډای تا ما ته خپل طبیعت زې ملو شو پاګه کې زلګي خپل کاروبار کوما اوس د دینه علاوه زما نور زرونه دي جاغه التناز دي په منډې ګراندې دا غوم قدر هم کو مرګرتي هم کو کچری دا ټوټس مال کمیټې را لېګلې او دا حکومتې پاکستانی دا شی د کمیټې ین مهرباني دی وکی دا منډای سٹارټ شوی دا دی سٹارټ کی او هغه منډای فورن زبنده غواړم کوی چې نه دا شی د کمیټې نه دی نو دا دی کینسل کی جزلات جمع او په هغه ځای کې نه ما او خپل کاروبار شروع کول غواړم ټیمو چې کله موږ له ټیم راکو موږ په هغې باندې په قانون کې دننه راووتو موږ اوس دې خبرې راغستي وو چې دا تا ما له ټیم راکو زه دې راوویستم اوس دا په قانون راوتیم د دې دپاره چې که سبا را به چې ته بډلو زر راولې او زه په منډه باندې ځم نو راشه چې په قضاره په آرام لاړ شم ته مهرباني وکړه اوس ته په دې کې ولې غلی هغه که تحصیلدار دی بابوزو والا او که ټی ایم او دی که کمشنر دی که ډی سي دی که ایس سي دی که هغه میئر دی دل دې بدې چې ګاډۍ چلیږي جاغه به بجو ته دا شعر اوباسه بهر د ما موټر دی چې په هغې کې کېدو بهر رشکه کې رویزو نور چې زموږ زونه لوډ انلوډنګ دی هغه زموږ د منډۍ خپل مزدوران دي او د بهر چې دا کم مزدوران دي دا زموږ رونه دي زموږ سره بدل تناز دي سوزوکي ته به دیو مال غورځوي ټرک ته به دیو مال غورځوي رشکې ته به دیو مال غورځوي دی له بهر سړی نه شي راتلی زه اوس دا ویم چې که داسې کمیټې راکړی او موږ ول راغلي و څوک ورته نه راځي نو دا د کمیټې اختیار دی زما اختیار خو نه دی ځکه چې زما په کوم ځکه جنګ وا خو کمیټې عدالت کینسل کړی دا که کمیټې سره خپل مراد وي زه اوس هم دغه ملګرتیا کوم او وای چې نه زه تا له بل ځای ځای عالم او تیار منډای له در کوم الله بسم الله خو موږ دې بدو کې نه جنګای چې دلته زه ما کې نه الته کې هغه کې نه هغه په ما به خبرې کې دی او په زه پته زه باور کوم نو په موږ دې دا خلک سیاست نه کوي نو د میر صاحب خو پاره کې د سر نه دا حق نشته هغه خو به خوشحالي کې بدې څنګه چاړې راوته بهر چې ما نه منله خو په دې مینه منل چې ما ته وړو کې ځمې لده او زب الته په غړ ځای باندې ومه ما ته هغه چې کم زما هغه د دې سره خبرې وي هغه وشو ما ته غځې ملو شو دلته زر اعظم دې ټولو ته ملاویږي نو بیا خو د دې مطلب دی چې دا ګورمن ګورمن نه دی بالکل کمزور نه ټی ایم او هم نه دی بیا تنظیمي هم نه دی ډی سي هم نه دی کمشنر هم نه دی دا زما انتظامیه ده دا زما استبلیشمنت دا زما بیوروکرات دي په کار ده چې دا خلک بیا راولي دلته کې دا د هغو په تر موږ راغلي او جواب به هغه ورکوي موږ هیڅکله نه ځو مړه به شو دلته په دې ځای به یو خو ځو نه که نقصان دی تاسو دا په دې کې چې کم زموږ دغه دي هغه بند دي مکمل تارونه ورته تاو کړي دي مکمل بند دي چلته کاروبار کم دغه کوي بیا مالکانو ته اعلان دي حواله کړي دغه چې کرایه نه ورکو چې موږ وایو بل سړی ته نه راځي چې لکه هغه دغه نه کوي او نور دلته لیسنس هولډر تقریبا 55-60 کسان فل حال دلته کې دا کم ناشتي دا لیسنس هولډر ناشتي دا غین علاوه زموږ سره دسي ملګری ناشتي چې پړیان دي خو هغه زرم پړیان را پاسي خو سل به غیر تاسو ته خو زموږ سره رسې بم یو دي ته مو وي سابقه سره رسې د پړیان ته وي چې هغه مسله پکې ده چې دغه پکې ونه شو نو بیا دا ټول پکې راځي او اوریجنل لیسنس هولډر ان چې دي کنه جی هغه زب تاسو ته وایم چې 60-70-80 کسان دي او باغې کې لسه تک کسان دغه دي چې هغه یو نثار دي عباس خان دي پلوشی منډای والا دی اوس کدی پنځه پنځه په یو تقسیمیږي په خپل ځای خبره ده خو لیسنس یې دیارلس دوکانو په دیارلس دوکانو کې شپږته دوکانو زموږ سره دلته کې راغلي دي او څلور پنځه دوکان دلته کې پراته دي بې عزتي او زما ته د نورو د هغې منډایانو والا بې عزتي د په مین بازار کې نن خرڅېږي نو زه مهرباني بیا کوم چې یو بل ته په کنځلو ویلو داسې شی پرېږدئ راشئ کښېنئ پوښی کنه کو حکومت مال داسې مقرر کو زه دلته کاروبار کوم کو بل ځای مقرر کو بل ځای کاروبار کوم کنه مال دې کمشنر ته شلو کالو راکې ته دیشتو کالو راکې مال دې دوه لیټر راکې زما منډه زنده باد خو یو خبره کوم په دغه منډه کې چې چا سره ظلم کی یا زیاتې کی یا هر څومره روپیه غستل کیږي نو ورسته قیامت په ورځ به هغه سړی زمواري چا چې دا فیصله غلطه وکړه خو هغه زما افسر دی خو هغه زما سنګر دی او زما هر څوک دی تا هغه غریب سړی نه نن هر غریب را پاسې دی مانډه ته راځي خو بے وسه دی وای نشم کوزه لاړ شم
او پیارا شم ما ته زه نه ملایویږي نو اخر تا ته زه نه ملایویږي زما زیره زبزم زبر اعظم ز قانون نا واستم دلته يم تا هغه پوری بس دلته هم چې زما حکومت پاکستان فیصله نه کړی نو زه درته دقه خبره کوم چې سونه گاډواله دي سونه پړیان دي سونه ارتيان دي زما رونه دي زما بایگان دي زما غم خادي ده پوه شو کنه زه اس طرف لزن نه زم زه به تاغو ډله علم او ته نور نه علم خو چې دا برایو را پکې کاري ما برایي دوم ولګي او زما نه دې خپلې تپوس وکي.